نن ټول شاول سوالي تراغلی چې د سلوسي مو د فنزیو پیل ده او دغه خدای دې وکړي چې ټول شاګردان ته نه د استفاده وکړي او د څونو ترشي او فنزیو ترشي او زده کړه وکړي. او د مامور سره سم نن په ټول افغانستان کې د سړو سیمو د ښوونځیو زنګ وهل کېږي او څرنګه چې لغمان ولایت کې د دولت شاه ولسوالۍ هغه ولسوالۍ ده چې ټولې ښوونځۍ د سړو سیمو په حساب باندې د حمل په مخ شروع کېږي نو نن د معارف ریاست د نورو قومي مشرانو او د اهل معارف د پرسونل او د سپینګیرو سره یو ځای راغلی له هغه نه د لغمان ولایت نه دولت شاه ولسوالۍ ته او همدارنګه دلته به انشاءالله یوه جلسه جوړیږي او د معارف زنګ به ویل کېږي او دې سره به د نوي تعلیمي کال د پیل لپاره یو شاندار مجلس او میلم جوړیږي. ټول پرسونل دی نوې خونی سوال سیو کال د پیل په مناسبت باندې موږ د دولت شاه ولسوالۍ ته راغلي وستو تر څو دلته د پرانستې لپاره زنګ وټنګوو نو په همدې مناسبت باندې د پوهنې ټول پرسونل رئیس او ټول منصوبینې تشریف راوړل. د تعلیم په برخه کې زموږ پیغام دا ده چې ټول ولسونه خپل بچي ځکه اوسني شرایط ډېر مهیا دي د تعلیم لپاره ټول خلک باید خپل تعلیم ته مخه کړي او دا د وطن د پرمختګ سبب همدا تعلیم ده نو ورونو ټولو خویندو ټولو څخه هیله دا ده چې د تعلیم ته مخه کړي او د تعلیم ښوونځي په خپلو راتګ سره آباد او